السلام علیکم دوستانو زما خواته ناز د مویس خان سوچ په دوبی کې کار کوي سو سر بخپلې تجربه شیر کوي چې را دې په دوبی کې څه کار کوي څنګه دې دوبی ته لاړلو د دې نه وړاندې دوی کم کار کولو تعلیم سمره کړی دی ما خو په جندوم نه والله چې یو زما سټوډنټ سره راغللو د بټخیل لډن سره تعلق ساتي بیا وی چې سر زستا سټوډنټ یم سو وخت مخکې موږ میلاو شوی په یو کالج کې اول ته ما ستاسو نه زده کړه کړې وه رازو چې یاره د دوی دا سټوري کم طرف ته ځي او څنګه دوی سکسس طرف ته لاړل په دوبی کې دوی په جاب باندې دي د دوی څه قصه وه مویس خان څنګه خیر دی سر تاسو سید خیر دی برابر الحمدلله څنګه په دوبی کې څه کوي هلته سر دوبی کې چې دی نو جنرال فورمینیم سایټ فورمینیم ماشاءالله او سر ٹی آئی ٹی کالج کی دہانہ انسٹیٹیوٹ کالج کی چدے سر استاد سر زمو ملاقات شوی تقریباً پس سیکنڈ ایئر کی یس سر او التا ٹیچنگ کولو التا سر تاسو ٹیچنگ کولو یس سر او اگې کې چې دین او سر تاسو زخپل باندې ما چې کلا ایڈمیشن وکړو دا ما په خپل خوخه کړو په سیول کې زما خپل ډیر زیات خوخه ما وی چې زب انجنیر جوړېږم ها ماشاءالله او بیا چې کلا ما ایڈمیشن وکړو ز مخ کې چې کالج تلاړ عمل ته مکمل زما دماغ بنو ز په ایسم نه پویدم بیا دا دو کال مکمل زه اسی تلی راغلی هم کالج ته د هغې نه بس زما ستاسو سره ملاقات شو تاسو مونږ ته چې دی نو دا انجینیرنګ باره کې مونږ ته تاسو یو فارموله هم راکړه او تاسو وایي چې دا ډیر زیات آسان کار دی دا اسی د خلکو ګران کړی چې انجینیرنګ دی او بلډنګ جوړول دي او برج جوړول دي روډ جوړول دي نو هلته کې چې کله مونږ تاسو مونږ ته په بورډ باندې چې دی نو دا یو فارموله وکړله وایي ډی ټو سکوئر د سټیل فارموله ده دا چې کله مونږ دې باندې تاسو مونږ ته فارمولا وکړه یو بیم د یو چت مراته چې دی نو سټیل هغه چې دی نو ما ډېره زر زده کړه سر د هغې ټایم سره زما مکمل شوق پیدا شو د دې پیل سره زه ډېر زیات چې دی نو خوشحاله ما وی چې دا سټیپ یو یو سیز به زه زده کوم او زم به زه چې دی د کالج سره سر ما چې دی نو په یو پراجیکټ باندې کار هم شروع کړو زه بتلم فری بتلم ما بچی دے نو پیسے با ما تا نمی لگا فری آف کاسٹ بطلم بخپل شوق تلے بخپل شوق بطلم سرویر سر بے مکار کاو او رو رو چی دے نو آغا خپل شوق میں والتا کی بطلم انو ہم دل تا کی ہم مازان یو داسی زیت رسولی او سر چی زا چی دے پا تیمرگر کی کنال لو تقریباً 88,000 فوٹ زد آغی خپل باندی چی دے نو سرویر 88,000 فیٹ لینتی ہو یس سر زد آغی چی دے دا تقریباً چی دے سر دا آغا خال ربات نر تیمرگری فوری ہو د دې ټوله سروې ما په خپل باندې کړی او الحمدلله سر دلته کې هم ښه عزت او احترام راته ملو شوی دوه کاله مې محنت کړو او هم ستاسو په دغه سره سر او دا غینه اله او بیا لاړم سر دوبۍ ته دوبۍ کې مې تقریبا دوه کاله چې دی نو ښې سختي تیرې کړې وې سر لکه تقریبا چې په 1500 روپۍ باندې سر مال تکي پلس لیبری می پکې هم کړی دا پلس داسی قسمه انجینرانو چې دې سر لکه تقریباً سر 7,000 درہم 8,000 درہم لکه پاکستانی مطلب 5.5 لاکھ روپے پہ مینیمم یس سر بیا څه چلو شو دا غین په سر خپل افلایانی می شروع کړې یو زی ته مطلب خپل سی وی به می جمع کوله ایکسپیرینس د سومرو ټوټل سر د یو ای ایکسپیرینس سره زما چې دینو 3.5 سال ایکسپیرینس نه هغه وخت کې 3.5 سال ایکسپیرینس وته چې مطلب بیا دا غین بعد اپلای غانی کوله یس سر لکه تا په یو کمپنی کې په 1500 کار کول هغه کې تا سومرو وخت کار وکړو هغه کې ما سر تقریبا 18 منت کار وکړو 18 میاشتې تا به کې کار وکړو دا غینه بعد بیا سا هغه کمپلیټ پرې خو دا اکفنی تې پرې خو دې کتا پرې خو دا ما پرې خو دا ما سره دا غزه ایکسپیرینس راغی ایکسپیرینس میو کو سختې می تیرې کړې بلاکونه می اوچت کړې دي تاسو بلاکونه می سر مات کړې دي دا غې سره خپل باندې می چې دې ټریلې خالی کړې دي د بلاکونو خو
ایکسپیرینس می کړی دی پکې خپل کار سره می شو کو از د کړی می دی دا غزه ټول په کار په ترتیب می ځان پوهه کو بیا بیا چې پرې خو دا غینه بعد بیا مطلب تاسو سره چې کله ډرایوینګ لیسنس راغلو اک کپنی می پرې خو دا هغه کمپنی دی پرې خو مخ کې دی اپلای غانی وکړي اپلای یانی می وکړي سر بلی کپنې را او هغه ایکسپیرینس دی مطلب په غسی وی باندې شو کولو خلکو ته کنه مطلب کمی کمپنی ته بتلې او جی او انټرویوز ته بتلې بالکل بیا سے چلو شو داغ نہ پس بیا سر چی دینو یو دغ میو کو اپلائی میو کو لسر اگے کی زو اگوی انٹرویو تے دغ مطلب کال اکڑے کال اکڑا مال تے کی سر عربی کی چی دینو انٹرویو را نو واغستا الحمدللہ سر درے سلور رزی بس را پس چی دینو پر لیٹر رو لے گو او 5000 سیلری را تولی کا پلس د موبائل سیم پلس گاڑی د دے سر چی دے اکوموڈیشن او خ عزت او احترام او جنرل فورمین ویزا را تو لگو جنرل فورمین ویزا مو لگے دلا د 1500 نا 3000 میں اشتے بعد 1500 نا 5000 درہم د تنخواہ شولا عزت هم راغلو یو ویلیو اکوموډیشن د تمیلو شولو دی وج گاڑی ما تمیلو شولو زک لائسنس خود د سر خپلو دا غینه بعد وس لگیا کار کی وس لگیا الحمدللہ دومر ایکسپیرینس تے دا غزا لک دا کم ایکسپیرینس شمو کو یعنی نیکسٹ الحمدللہ دا با خبر ازید خیر خبر ازید زوانا لو تاسو میسج ورکې جسم کم خلک په دبي کې دی او وی لګیا دی سر راځي چې کنه راشه زوانا نو ته سر دا میسج هم دی چې خپل ک سیول ډیپلومم کړی وی جست سیول ډیپلوما د سیول فیلډ وی کنه نو ال تک خپل سخت تیر کې خو په یو کپنې کې د فورمین کار وکا لکه فورمین دی دی ولی نه لکه د دې نه ګوري چې سیول انجینیر یم پله باندې پله باندې ور سر سر دو کال خپل باندې چې دینو ٹائلز و سر اوچت کا پاگ کپنے کی والا پل لاسونو باندی والا کارو کا خو کار ازدہ کا جس تے کا دا پولڈنگ کار والی نا دیتا ہے پا خپل لاسو ود روا چی تی ازدہ کی خی ازدہ کا او دوکا لپس پلی پلایانی شورو کا لگی آیا ندی ملاوی گی دتا جاب یو نا یورز بدا تا خود دیو کمپنی نوم بستا بسی تڑلی شوی چی ربی پا دی کمپنی کی دا کار کڑے دے بلکل ایوان اگر دی فورمین والی نی او چی دیر کم ہم منو لکہ سا دو نیم زر درے زر درہم تنخواہ بتا تے ملاوی گی دو کالا بس چی تا بل زیتا زی چی بل زیتا زی چا خپل زی پرے دے او دا سی ہم دا یو کس یو سیول ڈیپلومن نوی کڑی کنا زمون خپل مرگری دا سی دی نو مون اغوی تا ہم چی دے لکا دو نیم درے زر روپے تنخواہ ملاوی گی دا آغا چی دا آغا زی دا سی کس میں ایکسپیرینس ہو کی آغا ایکسپیرینس ہو سرے دا آغا زی د دې زغه چار سمري غو کم اس کم ال تلګه سخت دی وګوري بالکل بے شک تنخواه به کمي بے شک سختي به بد باندې تیریږي یس سر صحیح دا غزي دغه دو کال ایکسپیرینس وک خزانو کړو کستا سره ډیپلوما هم نوې ته بد ونیم درې زر په سیول کې په فورمه نخلي خو لایسنس په سره لازم وي د ډرایوینګ لایسنس ضروري دی دا زمو د بار یو بهترین موټیویشن دی د ماوس خان کم چې تاسو مخې تمنګ کې خو د لوراغلو دی ویډیو مقصد زمنګ د دې چې زیاتره ځوانان دی هغه دبي سعودي کې پاتې کیږي نو په کار کې هغه سختي د سختي مطلب فیس کې څومره چې دوی ته پرابلم راځي دومره دوی ته رڼاګانې خودلې کیږي یا ساته د پرابلم سولوشن انسان په مخ کې وړاندې باندې بوزي دا یو انسان وایي چې ربه زبه پیسې څنګه ګټم نو دا پیسې هم ستا په انتظار دي چې تاسو کارنامه خو کې چې زدل راشه مګ نه دا چې دا کنه دا لکه پیسې ته لولې راشي دې بارګیری څه خیال لري نو سر لازم چې دینو مهنت پکې کنه داسې خو چې دین ناراضي داسې ناراضي ا مخلصتیا به ګډه زیاته ضروري لازم ما خپل ځکه کومنګو ګورو نو دا دنیا په خیسته خلکو نه د آباد ده په مخلص خلکو باندې آباد ده یاره تاسو سره کم خلک کینی کم خلک پاسې چې تاسو دا غوین په کار راشي صحیح ده د یو بل سره ملګرتیا وکي خلکو ته لار یو خی خلکو ته پرابلمز ما جوړوي المر والا دین خلیل چې دا کم محفل سره کینی دا غیرن بتاتل کی ولی نه بجای د دې چې عربی ته مطلب یو خم محفل جاین کې تر اغلی په نور نور زینو کې ناشته د بیکار خلکو سره مکینه د نیگیټیو خلکو سره مکینه منفی خلکو بارے کې دې څه خیال دی دا په دوبه سعودي کې مډيري سر منفی خلکو سره هم ډیر زیاتې واسطه راغلی د الحمدلله په شام پسې نه دی کتلی سر نه دی پسې کتلی خپل باندې چې کله وونو مونږ بچی دې سره نو کوشش پم کوو چې خلال شو د یو انجینیر سره تعلق جوړ کو د یو فورمن سره تعلق جوړ کو ځان لمخ کې چې دې لغو کو نو منفی خلک سر دوبه کې سپیشلی ډیر زیات دی سر ډیر زیات دی نو دغه خلکو ته بنه ګوره کدې ته دی وکتل کنه نو ایس هم نشي کولی چا پسی بشا ته ګوره نه خپل ځان ته ټارګټ پک دی او خدای به دل درکې دا کې دی نشي دا زما ایکسپیرینس ته دا غزي چې ځان ته ټارګټ دی
طالب خدای درکه اوخه غټ ټارګټ ځان تک دا وګوره دلته پشپکشتم سپاره کې آیات مبارک دی وان ليس للانسان الا ما سعى انسان د پاره هیڅ نشته مګر هغه څه چې د سده پاره کوشش وکړو بهشکه قسمت ته به نه پریږدي چې سابه قسمت کې شته او په قسمت کې نشته ځکه تاسو سم معلومات نشته چې دا په قسمت کې الله تعالی سلی کړی دا غي د پاره بدغه مهنت کې مهنت هغه په پردې ډیره کې پروت او کمبل دی اغوستي نو هغه قسمت معلومه ای او څوک چې مهنت کوي دا هغه قسمت هم معلومه سر تر کومې پورې چې د تلار معلومه ده دا غزه پورې ځه ځه ځان رسو او خدای به ته په خپل باندې لارې کولاوي ډیر ښه ډیر ښه یو جهان ماننه موس خان چیرې په خاصه توګه موږ نوې ځوانانو نوې کولته دا یو پیغام کې خودلو چیرې کم په دوبۍ کې دی یا د دوبۍ نه بعد مخ کې تلل غواړي نو تاسو سره خپل پرسنل شخصي ایکسپیرینس شیر کو یو جهان ماننه خوشاله شکریا ثانک یو جی ثانک یو